اونیسی درو برسم ما ویل سوگ به میلاس اونیسی درو برسم دلته خو ټول خلق لاندو لالم پریوتما ما ویل سوگ به میلاس اونیسی درو برسم دلته خو ټول خلق لاندو لالم پریوتما او ستاپ وپا باور کول د هر سلو یا خطا ستاپ وپا باور کول د هر سلو یا خطا په پټو سترګو ګرځېدو لاړم پریوتما ډېر مننه منصور صاحب زه په تا زغملې نشم د چا سترګې زه په تا زغملې نشم د چا سترګې زه په دې عقله ډېر شوم یمه جانانه که مې غواړې او که نه غواړې نیا ځکه دا مې واوره ستا په نوم یمه جانانه مینوالو سلامونه نیکې هیلې او ډېر ډېر احترامات مې ومنئ منصور علي معصوم یم پروګرام ستا غزل ستا آواز دی ډېره مننه منصور صاحب د ټولو نه اول خو ستاسو د پیج ستا غزل ستا آواز چې څومره مینوال دي هغه ټولو ته ډېر سلامونه نیکې هیلې او احترامات او ستاسو هم مننه کوم چې یاره دومره د لرې نه په دومره مصروف په وخت کې د پروګرام لرالی او زموږ پروګرام لم ښکلا ورکړه نو الله مې عزتونه نصیب کړه ډېره مننه جي خورشید احمد صابر صاحب دغه مینوال به م ګوري که داسې سه شعرونه ورته ډالۍ کړې ډېره زیاته مننه وي مننه جي د کتاب نه به تاسو شعرونه ډالۍ کړم چې د مرګ او ژوندانه وه چې مې ښکلی پرېښودو د مرګ او ژوندانه وه چې مې ښکلی پرېښودو یارانو بې وسي وه چې مې کلی پرېښودو د مرګ او ژوندانه وه چې مې ښکلی پرېښودو یارانو بې وسي وه چې مې کلی پرېښودو او د وخت د ستم تاب مې ځان کې نه لیدو نو ځکه د وخت د ستم تاب مې ځان کې نه لیدو نو ځکه دا ما چې په ژړا د ارمان سلی پرېښودو او د مینې په واده یو زره ګماني نه وم د مینې په واده یو زره ګماني نه وم حالات صدا سیونو چې متلی پرې خودو د مینې په واده یو زره ګماني نوم حالات صدا سیونو چې متلی پرې خودو او دورانه چې بنور د زړه چاودون انتها سوي دورانه چې بنور د زړه چاودون انتها سوي په وینو کې ځان سر می دم ختلې پرې خودو مننه جی عجبا معما و جوارګر د برخو ناستو عجبه معما و جوارګر د برخو ناستو حیرانم یو سړی به داو ګټلې پرېښودو مننه جی عجبه معما و جوارګر د برخو ناستو حیرانم یو سړی به داو ګټلې پرېښودو او صابره د هغو سترګو له اوښکو یریدمه صابره د هغو سترګو له اوښکو یریدمه په تلو کې چې مې داسې غریو نیولې پرېښودو او څو شعرونه نور دي چې که هر څوک مینه وغواړي نو هر چاله پکار دي که هر څوک مینه وغواړي نو هر چاله پکار دي یو څو د محبت لحظې د ژوند ساله پکار دي که هر څوک مینه وغواړي نو هر چاله پکار دي یو څو د محبت لحظې د ژوند ساله پکار دي او زه دلته بنجاري ماما په هر یو کور کې ویر دی زه دلته بنجاري ماما په هر یو کور کې ویر دی چې پیغلې سینګار نه کوي رانجه چاله پکار دي مننه جی زه دلته بنجاري ماما په هر یو کور کې ویر دی چې پیغلې سینګار نه کوي رانجه چاله پکار دي او په څومره زورورو باندې خپې کې د مراشم په څومره زورورو باندې خپې کې د مراشم بیا لږ خو مې د زړه ساتل اشنا تاله پکار دي مننه جی په څومره زورورو باندې خپې کې د مراشم بیا لږ خو مې د زړه ساتل اشنا تاله پکار دي او یو دوه درې شعر نور دي چې د ګړنګونو په لار تلو لاړم پرېوتمه د ګړنګونو په لار تلو لاړم پرېوتمه مینه د غره په سر خاتو لاړم پرېوتمه د ګړنګونو په لار تلو لاړم پرېوتمه مینه د غره په سر خاتو لاړم پرېوتمه او ما ویل څوک به مې لاس اونیسي درو برسم ما ویل څوک به مې لاس اونیسي درو برسم دلته خو ټول خلق لاندو لاړم پرېوتمه ما ویل څوک به مې لاس اونیسي درو برسم دلته خو ټول خلق لاندو لاړم پرېوتمه او ستا په وپا باور کول د هر څه لویه خطا ستا په وپا باور کول د هر څه لویه خطا په پټو سترګو ګرځېدو لاړم پرېوتمه ډېره مننه منصور صاحب